ګل وکره پدې چې سحر پړق وخی او خاندي ګل وکره پدې چې سحر پړق وخی او خاندي د ځینې جنکو بشان چړق وخی او خاندي د هغه لیونی هغه انداز می خدای نصیب کا د هغه لیونی هغه انداز می خدای نصیب کا چې زلفې می په مخ باندې را شړق وخی او خاندي مسائل سے شعر دی چې د صبر خاوندان می په یو خبره خوښ وي د صبر خاوندان می په یو خبره خوښ وي چې بټ کې د نینې په شان ټق وخی او خاندي د صبر خاوندان می په یو خبره خوښ وي چې بټ کې د نینې په شان ټق وخی او خاندي یو مور د خپل بچی په غم کې داسې لیونی شو یو مور د خپل بچی په غم کې داسې لیونی شو سرتوره د شهید بچی سندق وخی او خاندي یو مور د خپل بچی په غم کې داسې لیونی شو سرتوره د شهید بچی سندق وخی او خاندي او چې زه ورته د خپل ناچارۍ خبره وکم چې زه ورته د خپل ناچارۍ خبره وکم زما په ناچارۍ پورې را بړق وخی او خاندي او دا چا ور باندې زیری د جانان دراتلو کړي دا چا ور باندې زیری د جانان دراتلو کړي لډېرې خوشحالۍ نه چې درنجق وخی او خاندي دا چا ور باندې زیری د جانان دراتلو کړي لډېرې خوشحالۍ نه چې درنجق وخی او خاندي او دا سرنګ جانان دی دا لکمې خاورې جوړ دی دا سرنګ جانان دی دا لکمې خاورې جوړ دی د زړه د بڼ توتیله مې مرچق وخی او خاندي او زما ناڅاپي راتلی تندر وي خو ښه وي زما ناڅاپي راتلی تندر وي خو ښه وي یو سړیکه مې د زړه په سر کې چړق وخی او خاندي د دې نه وروسته شعرونه دي په ترنم کې طاهر صاحب په فرمایش چې بیا به مینه نه کومه او بیا به مینه نه کوم یو وار مې زړه چولی دی ډېرو شوګیرو ډېر انتظار مې زړه چولی دی بیا به مینه نه کومه خدایه زلمیتوب را پورې وشو لیونی شومه خدایه زلمیتوب را پورې وشو لیونی شومه یا خدایه زلمیتوب را پورې ورشو لیونی شومه خدای زلمیتوب را پورې ورشو لیونی شومه او خدای د ژوندون په هره لار مې زړه چولی دی ډېرو شوګیرو ډېر انتظار مې زړه چولی دی بیا به مینه نه کومه بیا به د چا سترګو ته د ځانه چرته نه ګورم بیا به د چا سترګو ته د ځانه چرته نه ګورم یا بیا به د چا سترګو ته د ځانه چرته نه ګورم بیا به د چا سترګو ته د ځانه چرته نه ګورم او یا رستا کافر نظر کفار مې زړه چولی دی ډېرو شوګیرو ډېر انتظار مې زړه چولی دی بیا به مینه نه کومه یاره ستا د هجر تېر وختونه څنګه هېر کړمه یاره ستا د هجر تېر وختونه څنګه هېر کړمه او ستا په انتظار د
تشمار مزړه چولې دې ډېر شوګیرو ډېر انتظار مزړه چولې دې بیا به مینه نه کومه یا غزل سنده د مایار کل تنه رسې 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 یا غونډ غونډ شپستا په مایار مزړه چولې دې ډېر شوګیرو ډېر انتظار مزړه چولې دې بیا به مینه نه کومه یا زما نورې د جنګونو کیسې مه کوه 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 او تیر زل د ګلو هغه ټکار مزړه چولې دې ډېر شوګیرو ډېر انتظار مزړه چولې دې بیا به مینه نه کومه او بیا به مینه نه کوم یو وار مزړه چولې دې ډېر شوګیرو ډېر انتظار مزړه چولې دې بیا به مینه نه